بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علی نور وزیر کتونکو زه په پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره په مختلفو څیزونو خبرې کوو، خاص کر چې کوم آئینی بحران هم پیدا شوی دی، معاشي بحران هم پیدا شوی دی او سیاسي بحران هم پیدا شوی دی. هر طرف ته بحران هی بحران دی چې کوم حکومت دی هغه د مختلفو څیزونو په کنټرول کولو کې ناکامه شوی دی. جمهوری حکومت د مارشالانه لاک درجه بهتر وي، خو موجوده جمهوری حکومت په حواله سره د دوی نظر څه دی؟ ملک کې چې کوم د انتشار او د ټکراو سیاست دی، د جمهوری حکومت ته ځینې خطره شته او که نه؟ په دې مختلفو څیزونو باندې د پارلماني ممبرانو نظر څه دی؟ راځئ د دوی سره خبرې کوو. دیني بحران هم دی، معاشي بحران هم دی، سیاسي بحران هم دی، هر طرف ته بحران دی. نو د ستاسو په خیال باندې چې کوم حکومت دی دغه په مکمله توګه ناکامه شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل ملک چې ده یو سیاسي بحران خو زه ورته ویلی شم چې شته او اکنامیکل بحران هم شته دی هغې باندې. آئیني بحران هم یو څه کېدای شي. وګوره ما همیشه دا ویلي دي، پرون ما ټي وي کې دا خبرې کولې که دغه ملک کې که عدل وي هر څه شی به ټیک شي، دغه ملک کې که انصاف وي به هر څه شی ټیک شي. که دغه ملک کې دغه انصاف وي چې نن یو وزیر اعلی لرې کولو لپاره عدالت ووایي چې یاره د پارټۍ هیډ چې د هغه به ووټونه فیصله کې چې کوم پله باچوي، او په بلې هفتې کې هغه عدالت ووایي چې نه موږ دا بل وزیر اعلی راتلو دپاره چې دا به پارلیماني لیډر به فیصله کوي چې کوم ځای ته به ووټونه اچوي. خو دا خو به بالکل به تاسو ته آئیني بحران راځي. بل دا چې موږ دا وایو چې خپل هر ادارې چې خپل جوریسډیکشن چې کار کوي زما چې هر شی ټیکېدای شي. که زه پردي جوریسډیکشن کې کار کوم او بل سړی ما جوریسډیکشن کار کوي بیا دا ملک کې بحران نشي ختمېدی. ملک بحران ختمولو لپاره پکار دی سیاسي فورسز یو بل سره کښېني او لور ما خیال ده چې سټیک هولډرز ټول سره کښېني یا دا فیصله وکړي چې یاره چا څه کول دي، خپل جوریسډیکشن کار کول دي، چا څه کول دي. ما خیال دا شی به ټیک شي. جمهوری حکومت دی چې کوم مارشاله ده د هغې نه لاک درجې بهتر وي، نو موجوده چې کوم جمهوری حکومت دی په هغه باندې ستاسو نظر څه دی؟ وګوره موږ همیشه ویلي چې یاره ډېر بد جمهوري حکومت هم امریت نه ډېر ښیي، ځکه چې جمهوري حکومت امریت چې ډېر فرق ده. امریت چې د پاکستان پیپلز پارټۍ دا امریت ډېر دور کتلی، که هغه ضیاء الحق ولی که هغه مشرف ده هغه کتلی ده. سیاسي حکومتو کې سیاسي ډایلاګ هم کېږي، سیاسي خبرې هم کېږي، شیان هم کېږي. خو زه وایم چې بالکل دا ده چې بالکل سیاسي حکومت چې دغه امریت نه ډېر زیات هغه ده. پاکستان کې که دا شی ما خپل دا خیال و چې کله د اعتماد وشو پولیټیکل فورسز خاص کر پی ټی آی سیاسي جماعتو سره کېنستی وی، نن به د اکنامیکل او پولیټیکل کرایسس نه و، ځکه چې الیکشن به شوی و په ټیبل باندې به کېنې. که زه دا وایم چې نه ما یو شرط ده چې الیکشن وکړئ لور باندې خبره نه کوو، خو داسې نشي کېدی. ملک کې چې کوم د انتشار او ټکراو سیاست دی د دې نه موجوده چې کوم جمهوری حکومت دی ورته خطره شته او که نه؟ نه بالکل خطر نشته. ګوره دا مخکې ګورو چې کله دا حکومت شاته حکومت لاړو عمران ملک بله امریکې نه شروع کړه، بیا باج وصیب په باندې کم کم خلکو باندې الزامات ولګول، بیا لانګ مارچ یا شارټ مارچ جلسې جلوسونه هغه ته چې یو سکرپټ ورکړی شوی و خپل خلکو له طرفه چا ریموټ کنټرول باندې دا چلېدو. لنډه خبره چې هغه ووایي نه چې یاره ټوپک کاروسان ختم شو. اوس عمران خان ټوپک کاروسان ختم شو، اوس وایي چې یاره زه خلکو سره پولیټیکل فورس سره کېدم، خو زه به بیا هم نه کېدم. چې ته نه کېنې تا باندې څه اعتبار ده؟ ډي چو چې کله درنه به دو ټیم به موږ ته راتلو به چې لا پوره رسېدلی نه و بندیګاله پورې عمران خان سټیټمنټ به راغلی او خپل وایي هر موږ څه وکړو دې کس سره. لہٰذا چې دا چې هغه وایي چې موږ نه کېنو، چې هغه نه کېني موږ ته هم دومره زیات شوق نشته کېنستا ورسره. مطلب د مارشاله خطره نشته؟ مارشاء الله لاره چې به ټول ناول پیپلز پارټۍ درېږي، موږ دا نه وایو چې یاره د ملک کې دی داسې فورسز راسي چې انکانسټیټیوشنل فورسز دي. پولیټیکل خلک دي پکار چې پولیټیکل فورسز خپلو کې کښېني او تھرڈ فورس چې د اخته دا نه کېږي ورشي تھرڈ فورس دلته راشي. بحران بھی ہے، معاشی بحران بھی ہے، ہر طرف بحران ہی بحران ہے. تو کیا آپ کے خیال میں موجودہ حکومت ہر چیز میں ناکام ہے؟ بالکل ناکام ہے جی، اسی لیے تو بحران پیدا ہوئے ہیں. ایک سیدھی بات ہے، وہی مان جائے تو مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اور اس میں کیا ہے جی، جب کہتے ہیں نا کہ سارا کچھ اور فیل ہو جائے تو کدھر جانا چاہیے؟ آپ کو صحیح سورس پہ جانا چاہیے. آپ کا اصل ملک کا آپ کے سسٹم کا سورس کیا ہے؟ اسے آپ کا آئین کہتے ہیں. آپ کے آئین میں یہ ہے کہ اسمبلی تحلیل ہوئی ہے تو 90 دن میں الیکشن کراؤ. 90 دن وہ والے جو آئین میں لکھے ہوئے ہیں وہ والے 90 دن جزا الحق نے کہے تھے، اس کے بعد نہیں. وہ اب یہاں پہ ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے، یہاں پہ آئین رائج ہے. اور اگر اس بار یہ مثال قائم ہونے دی گئی کہ جب الیکشن آتا ہے آپ کوئی بہانہ مار کے کہیں گے نہیں جی ہمارے پاس نفری نہیں ہے، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں اور الیکشن نہیں ہو سکتا، یہ مثال اگر اب قائم ہو گئی تو پھر تو ہر باری جب کہ الیکشن جس کو وہ سوٹ نہیں کرتا ہوگا وہ کہے گا جی الیکشن نہیں کرانے، وہ اب یہ وجہ ہو گئی ہے، اب وہ وجہ ہو گئی ہے. یہ آئین سے وفاداری جب ہوگی تبھی یہ مسئلے حل ہوں گے، نہیں تو یہ اسی طرح چلتا رہے گا. اس لیے سب سے بہتر حل یہی ہے.
اور کہتے ہیں کہ اگر سارے الیکشن اکٹھے ہونے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ صوبائی اسمبلی کے 90 دنوں کو آپ ملتوی کریں. اس کا مطلب یہ ہے کہ قومی اسمبلی کو پہلے توڑیں اور ابر لے کے آئیں اس کو اور آپ اکٹھا کریں. اور یہ بالکل واضح ہے, اور یہ جب تک نہیں کریں گے اس طرح یہ ٹکریں یہ بھی مارتے رہیں گے اور ہم بھی ان کو ٹھوکریں مارتے رہیں گے پکڑ کے, کیونکہ ہم نے تو نہیں چین سے بیٹھنا, ہمارا آئین پامال ہو رہا ہے. جمہوری حکومت ماشاء اللہ سے لاکھ درجے بہتر ہے, تو موجودہ جمہوری حکومت کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ موجودہ جو جمہوری حکومت ہے وہ پاکستان میں نے کبھی مارشل لاء سے ملتی جلتی اتنی جمہوری حکومت نہیں دیکھی, یہ میں آپ کو بتا دوں. یہ جس دن الیکشن کمیشن نے کہا کہ جی ایک دم سے 30 اپریل سے 8 اکتوبر کو الیکشن جا رہے ہیں, 183 دن کی تاخیر جس کا ان کو کوئی اختیار میں سمجھتا ہوں نہیں ہے. آئین میں کہاں یہ لکھا ہے کہ وہ یہ کر سکتے ہیں؟ اور آئین کی ایک مقرر کردہ مدت کو وہ توڑنے کا اختیار رکھتے ہیں, وہ آئین توڑنے کے مترادف ہے, میں تو یہ سمجھتا ہوں. تو جس دن یہ ہوا تھا تو میں نے تو اسی دن اپنے ذہن میں سوچ لیا تھا, اور اس کے بارے میں نے اعلانیہ بھی کہا تھا کہ آج پاکستان جس کو ہم نے پوری ایک آئینی قسم کی جد و جہد سے حاصل کیا, جس میں کوئی بندوقیں اور کوئی ٹینک نہیں استعمال ہوئے تھے, آج اسی کی سالگرہ کے اوپر مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان ایک سول مارشل لاء کے جکڑے میں پھنسا ہوا ہے, شکنجے میں پھنسا ہوا ہے. ملک میں انتشار اور ٹکراؤ کی جو سیاست ہے, تو جو جمہوری حکومت یا جمہوریت کے مطلب جو چیزیں چل رہی ہیں, تو جو آپ کو مطلب چیزیں سامنے آ رہی ہے, کیا آپ کو خطرہ لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا؟ جی, پاکستان کی تاریخ تو اسی طرح کی ہے کہ یہ خطرہ کبھی ٹلا نہیں ہے. اور جب اپنا سیاسی طبقہ جس کو آپ انگریزی میں کہیں گے نا پولیٹیکل کلاس, جب پولیٹیکل کلاس جو ہے وہ آمریت کے طریقے اپنانا شروع کر دے, اور اس میں تمام تر جو ہے اس کی جو قصوروار اس کو میں پی ڈی ایم گورنمنٹ کو ٹھہراتا ہوں, جو وہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں اور جن بہانوں سے وہ الیکشن سے فرار لے رہے ہیں. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ جس طرح 1977 کے اندر پھر آ گیا تھا, سسٹم ٹوٹ گیا تھا. کیونکہ میں آپ کو اب, اور آپ تاریخ کے اگر صفحوں میں پیچھے جائیں تو وہ ہوا یہ تھا کہ اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے اوپر جو ہے وہ ایجیٹیشن شروع ہو گئی تھی ان کے خلاف, اور انہوں نے کیونکہ وہ سنبھالی نہیں جا رہی تھی تو انہوں نے 3 شہروں میں فوج بلا لی, آئین کے تحت بلا لی, اور وہ 3 شہر تھے لاہور, کراچی اور حیدرآباد. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ کسی نے اس کو چیلنج کیا عدالت کے اندر, اور لاہور ہائی کورٹ میں وہ چیلنج ہوئی, فل بینچ بیٹھا کہ جی یہ فوج کو بلانا آئین کے خلاف تھا, آئینی تقاضوں کو پورا نہیں اترتا. تو اس فوج کو بلانے کے حق میں جو اس وقت ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے وکیل تھے وہ یحییٰ بختیار تھے اور اٹرنی جنرل تھے, اللہ ان کو غریق رحمت کرے. تو انہوں نے جو بحث کی حق میں اس بات کے کہ جی ہم فوج بلا رہے ہیں 3 شہروں کے اندر, اس کے حق میں جو بحث کی, تو بھٹو صاحب کے قریبی ساتھی مولانا کوثر نیازی نے ایک کتاب لکھی ہے اور لائن کٹ گئی. اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ جی اگر اس وقت کی فوجی قیادت میں کوئی ڈاؤٹ بھی تھی کہ جی ہم نے آ کے مارشل لاء لگانا ہے, تو اس ڈاؤٹ کو ان ساری بحث نے دور کر دیا. چند ہفتوں کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے اس فوج کو بلانے کو کالعدم قرار دے دیا, غیر آئینی قرار دے دیا, اور کچھ چند ہفتوں کے بعد جنرل ضیاء الحق نے آ کے تختہ الٹ دیا, اور پھر جو ہوا وہ سب کے سامنے ہے. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ اس طرح کی جو آئینی جو ہم پھر آئینی جو آئین کے رستے سے آئین کا پٹڑی سے اترنا جو ہوتا ہے نا, وہ کبھی بھی, اور اب کتنی مثالیں پاکستان کی تاریخ میں آ گئی ہیں, 1958 سے 1967 تک یا 1969 تک سوری, اور پھر 1969 سے 71 تک, پھر 1977 سے لے کے 1988 تک, پھر 1999 سے لے کے 2008 تک. آپ گنوا دیں مجھے جی ہر دور کے اندر کیا کیا مسئلے ہمیں, کس طرح ملک ٹوٹا, کس طرح سے 20 گھرانے آباد ہوئے اور کروڑوں ناشاد ہوئے, کس طرح سے پھر وہ اپنا ہمارے اوپر یہ کلاشنیکوف کلچر آیا اور ڈرگز کا کلچر آیا, پھر کس طرح سے ایک ٹیلی فون کال پہ ہماری قیادت ڈھیر ہو گئی, اور کس طرح ہم ایک جنگ میں دھکیل دیے گئے جس میں اتنی ہزاروں 70,000 جانیں, سویلین بھی فوجی بھی. تو کون سا وہ نسخہ ہے اس چیز کا, اس قسم کی مداخلت کا کیا نسخہ ہے جس نے پاکستان کو بہت 4 چاند لگائے ہیں؟ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ بہتر یہی ہے, اور ابھی بھی آپ دنیا بھر میں پورے اس خطے میں دیکھ لیں کہ پر کیپٹا انکم, یہ 2-3 دن پہلے ایک تجزیہ بھی آیا ہوا تھا اخبار میں کہ فی کس آمدن جو ملکوں کی ہے وہ سنگاپور کی کتنی ہے, وہ پتہ نہیں 35 یا 60 ہزار ہے, کسی اور ایک بنگلہ دیش کی کتنی ہے وہ پتہ نہیں 4 ہزار ہے, اور انڈیا کی کتنی ہے وہ 5 ہزار ہے, اور برما اور پاکستان کی کتنی ہے وہ سب سے نیچے آتی ہے, ایک کی 1300 ہے, ایک کی 1600 ہے. اور کیا ہے جی برما میں کیا ہے,
फौजी हुकूमत। तो ये मसले हल करती है, ये डेटा तो यही बताता है कि इससे मसले हल नहीं होते। मुदाखलत को बंदी कर देना चाहिए बस। लेकिन इसको दावत जो है जो पीडीएम दे रही है, मैं तो समझता हूँ इलेक्शन से फरार का उनका इस किस्म का खौफ है कि वो एक गैर आइनी और गैर कानूनी और गैर जमहूरी कुव्वतों को शायद समझ लें कि बेहतर है इलेक्शन ना सामना करना पड़े। मुझे तो उनके रवैये से यही लग रहा है। अदम एतमाद के पेश के मौके पर जो अदालत के हवाले से पीडीएम के जो सियासी कायदीन हैं उनके बयानात को देखे और अभी जो मतलब अदालत के हवाले से उनके बयानात हैं तो मतलब अजीब किस्म के हैं, क्या कहेंगे? हाँ जी, अदालत वही है, सिर्फ उनको पता लग गया कि यहाँ पे उनकी दाल नहीं गलनी, वहाँ दाल गल गई थी, यहाँ नहीं गलनी, तो उसी अदालत के ख़िलाफ़ हो गए हैं जिस अदालत के वो गुन गाते थे। तो आप देख लेना कि वो आईनी जमहूरियत वगैरह में कोई यकीन नहीं करते। उनको बस पता है कि जी बस हमारा जहाँ काम चलना है वो चलना है और बस बाकी। और मैं तो कह रहा हूँ हल जो है आपने गिनवाया, सियासी बहरान है, मुआशी बहरान है और आइनी बहरान है, क्या हल है? 90 दिन में इलेक्शन, जो आइन का तकाजा। आईनी बहरान भी है, सियासी बहरान भी है, माशी बहरान भी है, हर तरफ बहरान ही बहरान है। आपके ख्याल में मौजूदा हुकूमत इन सब कुछ के कंट्रोल में नाकाम है? जहां आपने आईनी बहरान की बात कही, देखें ये सुप्रीम है, हम बातों में कहते हैं, और कुछ इदारे हैं जो इसकी सुप्रीमेसी के ऊपर कदगन तो नहीं कहूँगी, जो इसकी सुप्रीमेसी के ऊपर एक सवाल या निशान छोड़ रहे थे। और देखें आपका भी घर है, मेरा भी घर है, आपके मेरे घर में कोई डाका आएगा, कोई मारने आएगा तो मैं उसको कंट्रोल करूँगी, जिसकी कोशिश की गई, जो कोशिश बहुत पहले होनी चाहिए थी। देखिए कुछ चीज़ें होती हैं कि कहा जाता है, जैसे यूके का आप देख लें आइन, वो लिखा हुआ आइन नहीं है, हमारा तो लिखा हुआ आइन है, मान लिया। लेकिन हर इदारे को मुझे लगता है कि 75 साल की इस काविश में पाकिस्तान के बनने की, अब इदारों को उन अदारों ने अपनी हदूद से बहुत तजावज़ कर लिया। यहाँ कितने वज़ीर आज़म आए, कितने सदर आए, लेकिन उनके जो आइनी इख्तियार था उससे जो तजावज़ किया उसकी वजह से बहुत सी मुश्किलात इस हाउस को भी देखनी पड़ी। तो मेरे ख्याल से आज ये वक्त था, जो 3-4 दिन पहले आपने देखा हमने एक बिल पास किया है जो इस वक्त आरिफ अलवी की पॉकेट में पड़ा हुआ है। होप्स हो कि वो आइनी अपना जो ओहदा है उसको इस्तेमाल करते हुए उसको करें। तो ये आइनी बहरान तो इदारों ने शुरू किया और इस हुकूमत ने, देखिए बहुत से चैलेंजेस है, मैं ये नहीं कह रही नहरें कर रही हैं। मुझे बताएं मैंने सोचा था इस माशी बहरान में आटे का थैला, 3 आटे के थैले किसी भी गरीब को आप और मैं दे सकते हैं, इस हुकूमत में किया गया। मैं मानती हूँ बहुत सी जानें जा रही हैं, मैं इस चीज़ को कहती हूँ, लेकिन वो इससे भी बेहतर हो सकता था और उसको बेहतर करने की कोशिश की गई। देखिए जब भी कोई प्रोग्राम शुरू किया जाता है उसकी कुछ ना कुछ लूप होल्स रह जाते हैं जो वक्त के साथ ठीक होना शुरू होते हैं, जिसके ऊपर भी काम किया गया। फिर आइनी बहरान के ऊपर आऊँगी, इसको आइनी बहरान ना कहें। मैं कहती हूँ कि ये हर इदारे को अपनी ही डोमेन में रह के काम करे ताकि हम इसकी तरक्की के लिए काम, वरना तो फिर कभी भी कल को आप प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो मुझे बता दें फिर यही अदलिया और यही ये काम करें, तो फिर ये आपकी और मेरी बात नहीं है, ये इस पार्लियामान की सुपरमेसी की बात है। हम जुमलों में बोल रहे हैं, हम इसको महसूस नहीं करें, और जो काम करना चाहते हैं उसके ऊपर हम आइनी बहरान की बात कर देते हैं, उसके ऊपर हम आर्टिकल 6 की बात कर देते हैं। खुदारा सुपरमेसी का मतलब क्या है, या तो फिर डिक्शनरी में सुपरमेसी का मतलब सीख लें। बिल्कुल, डोमेन में हर इदारे को रहना ही चाहिए और डोमेन में काम करना भी चाहिए। जमहूरी हुकूमत जो मतलब माशाअल्लाह से लाख दर्जे बेहतर है, तो मौजूदा जमहूरियत के हवाले से आप क्या कहेंगी? देखिए पाकिस्तान को 75 साल हो गए, लेकिन पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ में जमहूरियत के अदवार कम हैं, थोड़े हैं, तलवार लटकी रही। और अगर मैं आमरीत की बात करूं तो उसके अदवार ज़्यादा हैं, उसके अदवार तवील हैं। तो 75 सालों में अगर मैं कट डाउन करूं तो 75 सालों में 25 साल भी पाकिस्तान की तारीख़ को जमहूरी वक्त नहीं मिला। और अब मुझे लगता है जितनी दिन ब दिन, अब मुझे याद है पूरा 1 साल हो गया वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को, हमारे आइन में इस चीज़ की इजाज़त थी कि हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू ऐवान में हुकूमतों को चेंज कर सके, लेकिन आज तक कभी इस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। लेकिन हुकूमतों को चेंज किया गया एक और तलवार के साथ, एक और इदारे ने इंटरवीन किया और उससे हुकूमतें बदलती रही। तो मुझे लगता है कि हम भी ना अभी बहुत छोटे हैं, अभी इन्फेंट हैं। अगर जमहूरियत के वक्त की बात करूं तो हम इन्फेंट हैं 75 साल की तारीख़ में भी, कि अभी हम जमहूरियत को
چلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان مجھے لگتا ہے کہ تاریخ میں یہ جو وقت ہے 1 سال ہو گیا ووٹ آف نو کانفیڈنس کو, یہ جو وقت ہے نا یہ اداروں کے تعین تو کرے گا ان کی محدود کو, لیکن جمہوریت کو بھی میرے خیال سے یہ جتنے بھی ہم شرارتیں لفظ نہیں کہوں گی, ہم جتنے بھی سیکھنے کے مراحل میں ہیں تمام پارٹیز کی بات کر رہی ہوں, تو پھر جمہوریت کو ایک سیدھا راستہ ملے گا. موجودہ جو انتشار اور ٹکراؤ کی سیاست ہے موجودہ جمہوریت کے لیے خطرہ ہے یا نہیں ہے؟ مجھے بتا دیں ایک ہی پارٹی ہے, اب اس پارٹی کو آپ یہ کہہ دیں کہ وہ پورے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہی ہے تو میں یہ نہیں کہوں گی. ہاں پاکستان کی ہی ایک پارٹی ہے, وہ انتشار ان کو جلاؤ گھیراؤ, آپ نے میں الفاظ نہیں بول سکتی, وہاں کی خواتین نے جو مسلم نون کی اور دوسری خواتین کے بارے میں جیسے جملے بولے میں وہ ورڈ ہی نہیں بول سکتی. تو انتشار تو ایک پارٹی کو لا رہی ہے, اللہ ان کو ہدایت دے, میں یہی کہہ سکتی ہوں. انتشار اور ٹکراؤ کی وجہ سے کوئی اور تیسرا فریق فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ میں تو خواب میں بھی نہیں سوچنا چاہتی کہ کوئی اور ادارہ جو ہے پھر وہی اس ایوان کی سپرمیسی کے اوپر اپنا حق جمانا شروع کر دے. میں سمجھتی ہوں اب ان چیزوں سے ہم باہر نکل جائیں. ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ پاکستان کی ترقی جو ہے وہ جمہوریت میں ہے. ہم پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ جو اس کی جمہوریت کی جو پنپنا ہے یہ انہی پارٹیز نے ہی پنپنا ہے. تو کچھ آپ آگے آئیں, کچھ میں آگے آؤں, کچھ ہر پارٹی جو ہے اپنا رول پلے کرے تاکہ ہم پاکستان میں جو جمہوریت کے نام پہ بنا ہے اس کی جمہوریت کو ہم چلنا چلا دیں. ابھی تو کرول کر رہا ہے, ابھی تو پاکستان کرول کر رہا ہے, تو ہم اس کو چلنا سکھا دیں. آئینی بحران ہم دے, معاشی بحران ہم دے, اور جو کوم سیاسی بحران دے آغا ہم دے, ہر طرف تا بحران دے. نو دستاسو په خیال باندې موجوده حکومت په هر څه کې ناکامه شوې دي؟ 100% ناکامیاب ده. دستاسو په خیال باندې چې کوم موجوده سیاسی صورتحال دی, آئینی صورتحال دی, څه نظر لرئ په دې مختلفو څیزونو باندې؟ ګوره که نه چې موږ سره دا یوه دا عمران خان اول تباهي جوړه کړه, ټول یې تباه کړه. موږ ته چې میلاو ده دا تباه هغه میلاو ده, یو بلډینګ میلاو ده تباه. هغه جوړو چې د پلستر غورځېږي, چې د فرش مات شي, چې ته څه شي, چې یو شی ثابت نه پرېښی. نو ګورې امریکا موږ سره یوه ښه ده, هغه غواړي هم ورکوو نه. موږ باندې ټولې دنیا قرضه یا لین دین یا سلام دوا دا هر څه بند دی. اوس موږ بالکل 100% انډیپنډنټ یو. رب رانه رازه ده, هغه راباندې بې وخته بارانونه وروي. نو د موږ پوزیشن ډېر ګران ده, سوای دوایي کار نه کوي. که دوا کار وکړو نو ښه به شي, خو پښتنو ته سوال که چې خدای دې پره چې دوا ونه کړي چې څه کېږي ودې شي. جمهوری حکومت د مارشالانه لاک درجه بهتر وي, خو موجوده جمهوری حکومت په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ زما نظر دا ده چې دا ټایم غواړي. دا 30 سال رسوایي چې ده دا هغه حکومتونو کړې ده. اوس یې بختوو مو زیاړې مو ته خلک کوي, او جایز زیاړې کوي, ناجایزه نه کوي. خو چونکې تباهي هغو کړې, هغو سره ټوپاک ده. څوک جواب نه ورکوي, نه څوک غړېږي, نه هائی کورټ و, نه سپریم کورټ و, نه د صدارت ایکسټینشن و. اوس ایکسټینشن لپاره سپریم کورټ ده, نه د ضیاء الحق په ټایم باندې و, نه د ایوب خان ټایم باندې و, نه د مشرف ټایم باندې و. 12 سال حکومت یې وکړو, هېڅ مسله نه وه. عوام ته مسله نه وه, پبلیک ته مسله نه وه. پالیټیشن جیل کې پروت و, هغه چې سلګۍ والے څوک اوس دا چې کوم غان ده, خو دا ټول د میاں صاحب د لاسه ده کنه. په ملک کې د انتشار او د ټکراو د سیاست نه موجوده جمهوری حکومت ته خطره شته او که نه؟ ډېره سخته خطره ده. دې کې صرف 5 یا 6% پوتې دي, یا زیات 10% واشه. 10% نه زیاته 90% خطره ده چې ټکراو راشي. بحران هم دی, معاشي بحران هم دی, سیاسی بحران هم دی, هر طرف ته بحران هم بحران دی. نو د ستاسو په خیال باندې موجوده حکومت په هر څه کې ناکامه شوې دی؟ سو پورې چې د آئینی بحران او د معاشي بحران او سیاسی بحران خبره وکړه, او تاسو دې ته په بل شکل کې ګوره چې دا د موجوده حکومت ناکامي نو زما په خیال داسې نه ده. په دې دومره آئینی بحران او معاشي بحران کې هم موجوده حکومت چې دی نو هغه نن د پاکستان کروڑونو خلکو ته مفت اوړه ورکوي,
او زما په خیال دا یو میسج دی چې په دې باندې میډیا کریټیسزم کوي چې هلته یو کس مړ شو هلته دوه کسان مړ شو خو موږ دا ویو چې میډیا یو خپل رول پلی کړي او دا تجاویز ضروري دی ځکه چې زموږ هغه پارټي نه ده یا هغه حکومت نه دی چې موږ د میډیا تجاویز باندې غور نه کوو یا د تھرډ پارټیز په تجاویزو غور نه کوو نو زما په خیال باندې په کار دی چې میډیا بجای د دې چې کریټیسزم وکړي چې هلته یو مړ شو دوه مړ شو په کار دی چې داسې تجاویز مخې ته راشي چې دا مفت اوړه چې کوم دی دا په صحیح طریقې سره د دې ډسټریبیوشن وشي او هغه خلک مستفید شي چې کوم بچوله اوړه نشي اخیستی نو لہذا که بحران بالکل شته عیني بحران دی معاشي بحران دی سیاسي بحران دی خو معاشي بحران به هغه پورې چې سو پورې سیاسي بحران وي او زما په خیال باندې سیاسي بحران چې کله عمران چې کوم دی هغه یو جمهوریت طریقې سره هغه یو پارلماني طریقې سره د آئین په ذریعہ باندې هغه وشته شوی دی د هغه رضوان د اوسه پورې داغه سټیټمنټ داغه پوټیج داغه تقاریر راواله نو هغه خپل تقریر خلاف زی او د هغه وجه دا د چینل په ملک کې معاشي او سیاسي بحران دی نو د دې ذمہ دار چې کوم دی هغه صرف عمران دی جمهوری حکومت د مارشالانه لاک درجه بهتر وي نو چې کوم موجوده جمهوری حکومت ته په دې حواله سره ستاسو نظر څه دی زه ویم چې د مضبوط جمهوریت لپاره د پاکستان پیپلز پارټي په ګړي خدابش کې سلور خبرونه دي او عددي د پاره جی هغه په دې ملک د عوامو د حقوق د پاره او د آئین د بالدسته د پاره هغه نن شهید بیبي د خپل سر قرباني ورکړی دا شهید بوټو صاحب ورکړی دا مرتضی بوټو شاهنواز بوټو ورکړی دا او دغه شانتي د پاکستان پیپلز پارټي ډیر ورکرانو قرباني ورکړي دي نو موږ د جمهوریت نه خو زمونږ دویمه خبره نشته اک ارسوي خو په ملک د مضبوط جمهوریت لپاره د یو ټرانزیکشن لپاره دا یو ډیر ضروری خبره ده چې اسمبلی د خپل ټایم برابرۍ په خپل ټایم د الیکشن کیږي او هغه روز لري نه چې په دې ملک کې به یو ډیر مضبوط جمهوریت عوامو ته به فلق ملوي ملک چې کوم موجوده جمهوری حکومت ته د انتشار او د ټکراو د سیاست ته وجنه او چې کومه خطر ده شتا ورته او کنه پاکستان پیپلز پارټي همیشه دا کوشش کوي په ډایلاګز باندې یقین لري او پاکستان پیپلز پارټي په ټیبل ټاکس باندې یقین لري او کلم چې په 2008 کې حکومت رالو د پیپلز پارټي او د اتحادی نو تاسو کتلې چې درنیم شوی دی لانګ مارچ هم شوی دی مومګټ سکینډل هم راغلی دی خو د جناب آصف علي زرداری سره د پولیټیکل ویژن په دولت باندې هغه په ناسته باندې موږ یقین لرو په جمهوریت کې چې رکینو او هغه باندې مسایل حل کو او داغه مثال لزه در کوم چې بلاول بوټو زرداری صاحب ابل یو سټیټمنټ وکړی دی چې میرا پاکستانی هم سب کا پاکستان او کې دې شي چې موږ هغه خلکو سره کینو چې زمونږ شکلونه د زمونږ شکلونه هغه ته پسند نه یا د هغه شکلونه موږ ته پسند نه خو د ملک د مضبوط جمهوریت او د آئین د بالادسته لپاره پکار چې موږ ټول یو ځای شو د عمل د بحرانونو بس شکلونه یو بل ته پسند نه دي خو نقصان عوام ته دی نقصان د پاکستان دی زما په خیال باندې د آغاز شیدینو هغه په 2018 نه راغلی دی چې کلم په د جمهوری حکومت کې د ملک پرایم منسٹر نو ډاوټ هی واز د سلیکټډ خو زما چیرمن هغه ته ویلو چې ته مخکې شو زموږ د سره یو او چې کله جمهوریت پسند یو سړی ځان ته وایي چې زه د جمهوری حکومت کې پرایم منسٹر مې دی ملک نو بیا د دې شي تقاضا کوي ډیماند ده چې اته اپوزیشن لیډر سره کېنی ته اپوزیشن ګوندونو سره کېنی ته میډیا سره کېنی ته ادارو سره کېنی او د اغوی په طاقت باندې به تخپل حکومت مخکې چلی او د ملک به امن او امان او د حکومت عوام حقوق په پوره کې نو کله چې یو وزیر اعظم د اپوزیشن لیډر سټیټس نسته سیمول ته نه تیار دغه سټیټس منلو ته نه تیار دغه سټیټس پیژنې نو او وایي چې زه د سره نه ملاویږم نو بیا د آغاز د 2018 نه شوی دی چې نن پورې روان دي خو نن حکومت کې دروازې د هر جمهوری لیډر د پاره کولو دي چې راځي چې کینو او د عمل د مشکلاتونو بس آئینی بحران هم دی معاشي بحران هم دی سیاسي بحران هم دی هر طرف ته بحران دی نو د ستاسو په خیال باندې چې کوم موجوده وفاقي حکومت دی د ستاسو په خیال باندې دغه مکمله توګه ناکامه شوی دی نہیں ماشاءاللہ چې دومره بحرانونو کې هم قایم دائم دی سسټم چلیږي او د ډیفالټ نه بچ دی نو دا وینا خو ډېر زیاته دی چې ناکامه شوی دی خو هغه د بحرانونو جړ هغه یو سړی په یو شکل کې او په بل کې کم شروع کې او د هغه سپورټران حمایتیان دي اوس داسې خبره چې کوم بحران عیني راوستی دی چې ټوله دنیا ټول خلک د یو ډیمانډ کوي چې را فل کوټ چې څومره ججان دي هغه کیس دې واوري نو په دې کې برایي ده نو هغه صرف په ټول سپریم کورټ کې درې ججان منتل دي او هغه دومره افیلیټډ او دومره متنازع دي چې هر چا ته معلوم دي او هغه صرف کار دغه دی چې بحرانونه جوړول
اوس دا کم مشکل خبره لکه دلته فیصلې کېږي پرایم منسټر خو نه کې کیبنټ کې ټول کیبنټ راغواړي د هغو نه تپوس کوي رایې ورکوي نو دا به څومره ښکلې خبره ده دې نه سمپل ډیمانډ دی جره فول بینچ چې کښېني او څومره ججان دي هغه ټول واوري په میرټ باندې چې کومه فیصله کوي ټول قوم به مني نو هغه وایي نه چې موږ څه فیصله کوو همدغه فیصله به کوو ملک بحرانونو ته د بوتلو فیصله نو بحران خو د دغه خلکو د لاسه جمهوری حکومت د مرشلانه لاک درجه بهتر وي نو چې کوم موجوده جمهوری حکومت دی په دې حواله سره ستاسو نظر څه دی مقصد دا دی خو تاسو ظاهره خبره ده ماشاء الله کې خدا حق او پارلیمنت او خبره کول او خو هر چا د پتر چې څنګه وي او یو ډیموکریټک نظام د آئین قانون تحت هغه چلیږي او روان دی اوس یو کس داسې چې یو غټه ماشاء الله ځان په ملک کې جوړه کړې ده چې عمران خان نوم یې دی چې څه د عدم استحکام دپاره او څه دپاره د هغه حکومت نه تر اوسه پورې را شروع کړه چې څه وشو او داسې څه خلک دی بری پاکستان کې چې د هغوی ذهنونه داسې ماته سمپل مثال د سپریم کورټ درکړو نو د دې نه زیات څه کیدی شي چې د هغو صرف 1 پوینټ دا چې ملک بحران طرف ته ځي ډیفالټ طرف ته ځي زر پرې د لاړ شي چې ډیفالټ دې هم شي بحران دې هم وي خو چې عمران خان پرایم منسټر نه وي نو ملک دې نه چلېږي نو دا خبره خو داسې کیدی نه شي انشاءالله تعالی موږ پر امید یو پر ټول بحرانونو به قابو مومو او هر څه به خپل ځای ته راځي ټیک ټاک د هغو چې څه وس او خپل وکړو الله به خیر کړي ملک کې چې کوم د انتشار او ټکراو سیاست دی د دې نه موجوده جمهوری حکومت ته څه خطره شته او که نه حکومت خپل سیستم دی هغې سره څه هېڅ خطره نشي که فیصله راشي او خلاف راشي دا زموږ ډیمانډ دی ریویو ته وځو چې یاره دا د ریویو کې چې اوس هغه ټول په ملک کې سینسس جاري دي او ډیفنس والا خپل پوینټ اف ویو د هغې مخې ته د ملک محلي بحرانو هر چاته مخې دا ذمہواري زموږ د حکومت کا نه الیکشن کمیشن ذمہواري و چې الیکشن کمیشن یو خود مختار اداره ده هغه وایي چې موږ الیکشن نشو کولی او څوک د هغې نه له پاسه وایي که تاسو شی وکړه نشئ خامخا به کوئ نو هغه نورې لارې شته آئینی لار به الیکشن کمیشن هغه اختیاري و هغې ته به ځي آئینی بحران بھی ہے معاشی بحران بھی ہے اور سیاسی بحران بھی ہے ہر طرف بحران ہی بحران ہے تو کیا آپ کے خیال میں موجودہ حکومت ان سب کچھ کے کنٹرول میں ناکام ہے دیکھیں ان سارے بحرانوں کا سبب جو ہے وہ ایک ہی بندہ ہے آپ کے سامنے جب تک وہ موجود ہے وہ کوئی نہ کوئی بحران جو ہے وہ نکالتا ہی رہے گا اور ایسی کوئی بات نہیں کہ حکومت اس میں ناکام ہے حکومت انشاءاللہ ان تمام بحرانوں پہ قابو پائے گی اور پا رہی ہے معاشی طور پہ بھی دیکھیں بہتری آ رہی ہے ضرور مہنگائی ہے بہت زیادہ ہے لیکن اس میں بھی ریلیف ملے گا لیکن ابھی اگر آپ معاشی اشاریے دیکھیں تو بہتری کی طرف آنا شروع ہو گئے ہیں اسی طرح سیاسی حوالے سے تو میں سمجھتا ہوں کوئی بحران نہیں ہے جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ایک بندہ ہے جس نے پاکستان کے لیے بحران پیدا کرنے ہیں وہ اسمبلی سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں سینٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور اسمبلی سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں یہ چیزیں آپ ساری نوٹ کر لیں اور 2 پروونشل اسمبلیاں انہوں نے توڑ دی ہیں تو بحران پیدا کرنے کی وہ کوشش پوری ہر طرح سے جو ہے وہ ہر سیکٹر میں کرتے رہتے ہیں لیکن انشاءاللہ کوئی ایسی بات نہیں حکومت ان بحرانوں پہ قابو پائے گی اور جس طرح کے بھی حالات ہوئے انشاءاللہ اس ملک کو اس مشکل صورتحال سے نکال کے لے کے جائے گی جمہوری حکومت ماشاء اللہ سے لاکھ درجہ بہتر ہے تو موجودہ جمہوری حکومت کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ دیکھیں ظاہر ہے مکمل جمہوری حکومت ہے اور اس میں کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے کہ جمہوریت جو ہے وہ ڈکٹیٹرشپ سے کئی درجے بہتر ہے اسی لیے تو ہم جو ہے سپریم کورٹ میں بھی کہہ رہے ہیں کہ وہاں بھی جمہوریت ہونی چاہیے بجائے اس کے کہ ایک بندہ جو ہے وہ فیصلہ کرے تو وہ ایک بندے کا فیصلہ تو کسی طرح بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا وہی اگر 3 بندے کریں گے یا 8 بندے یا 10 بندے کریں گے 10 دماغ اکٹھے ہوں گے تو وہ اور چیز ہوگی اور اگر ایک دماغ ہوگا تو وہ اور چیز ہوگی تو ہر طرح سے جمہوریت ایک اکثریت رائے ہے جس کے لیے اکثریتی فیصلہ ہو میرا خیال ہے وہی بہتر چیز ہے ملک میں انتشار اور ٹکراؤ کی سیاست کی وجہ سے موجودہ جمہوری حکومت خطرے میں ہے یا نہیں میرا خیال ہے کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے اور یہ جمہوری حکومت اپنا ٹائم پورا کرے گی اور ٹائم کے بعد الیکشن ہوں گے اس میں پھر دیکھیں عوام جس کو پسند کرتے ہیں وہ سامنے آ جائے گا آئینی بحران بھی ہے معاشی بحران بھی ہے سیاسی بحران بھی ہے ہر طرف بحران ہی بحران ہے تو کیا آپ کے خیال میں موجودہ حکومت مکمل طور پر ناکام ہے حکومتیں ناکام نہیں ہوتی نظام ناکام ہوتے ہیں اور چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو نظر بد سے بچائے پاکستان کو سلامت رکھے ہماری زندگیاں اس ملک کے لیے حاضر ہیں اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بہت جلد تمام کرائسس سے پاکستان کو نکالے گا اور پاکستان ایک
सिमत में जाकर बेहतरीन मुल्क होगा दुनिया में। आईनी बहरान भी है, माशी बहरान भी है, सियासी बहरान भी है, हर तरफ बहरान ही बहरान है। तो आपके ख्याल में मौजूदा हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम है? नहीं, बहरान आना जो है वो तो मैं नहीं समझता कि हुकूमत की नाकामी की वजह है। उन बहरानों को और उन चैलेंजेस के ऊपर जो है वो काबू पाना ये हुकूमतों का काम होता है। तो बहरान ज़रूर हैं। बहरान ये था कि माशी बहरान है, जो कि खान साहब ने कहा था कि मैं माइंस बिछा के जा रहा हूँ। पाकिस्तान की मतलब है कि वो हुकूमत बनी थी उस वक्त जो कि अवाम का मैंडेट चुरा कर आई थी और सहूलतकारों के ज़रिए बनाई गई थी, जिन्होंने पाकिस्तान के ख़जाने को लूटा। पाकिस्तान की मईशत की तबाही की वाहिद वजह पाकिस्तान के ख़जानों को लूटना था। तो मैं समझता हूँ कि ये अब एक कानूनी तौर पर भी मामलात कुछ अदालतों में चल रहे हैं, तो मेरा उसमें उस सिलसिले में लेजिस्लेशन भी हो चुकी है। मेरा ख्याल है मुश्किलात होती, चैलेंजेस हमने 2013 से 18 तक भी भुगताए हैं, तो अब भी उनको फेस कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला मुल्क को बहरानों से मुस्लिम लीग और PDM की हुकूमत निकालेगी, इंशाल्लाह डालेगी नहीं। जमहूरी हुकूमत मार्शल से लाख दर्जे बेहतर है। मौजूदा हुकूमत जमहूरी हुकूमत के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखें, अभी जमहूरी हुकूमत ही है और यकीनी तौर पर जब इमरान न्याज़ी साहब की हुकूमत को हटाया गया है, वो अगरचे एक सिलेक्टेड हुकूमत थी, लेकिन उनको एक आइनी प्रोसीजर के तहत अदम एतमाद किया गया। उनके ख़िलाफ़ कोई उस तरह का कू नहीं हुआ जिस तरह नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़ हुआ था, जिस तरह से उनको उनके प्राइम मिनिस्टर हाउस की दीवारें फैलांग के जेलों में बंद किया जाता था, जला वतन होने पर मजबूर किया जाता था। खान साहब की तो एक सिलेक्टेड गवर्नमेंट को एक आइनी तरीके के साथ हटाया गया है, जिस तरह से कि एक इलेक्टेड और अब अवाम की एक नुमाइंदा हुकूमत है और हम अब आगे इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं। ज़ाहिर है टाइम अक्टूबर में भी हों इलेक्शन, तो थोड़ा वक्त है। तो हम पाकिस्तान की के लिए मौजूदा हुकूमत भी मेहनत कर रही है, जिन मुश्किलात की तरफ न्याज़ी साहब की हुकूमत धकेल कर गई है पाकिस्तान को, और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में पाकिस्तान के माशी हालात और सियासी हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। में इंतशार और टकराव की सियासत की वजह से मौजूदा जमहूरी हुकूमत ख़तरे में है या नहीं? देखें, हुकूमत को मैं तो नहीं समझता कि हुकूमत ख़तरे में है, और चूँकि ये मामला सूबाई हुकूमतों के इलेक्शन के हो रहे हैं, कौमी हुकूमत के तो नहीं हैं, तो उस पर भी हमारी पार्टी का तो यही मौक़िफ़ है कि इसके ऊपर फुल कोर्ट जो है वो बेंच बनाया जाए, लार्जर बेंच, और ताकि इंसाफ के तकाज़े पूरे हो सके और ताकि किसी भी फरीक को ये ना रहे कहने को बात कि जनाब लार्जर बेंच नहीं था तो मतलब फ़ैसला कहने का मकसद ये है कि मार्शल का ख़तरा तो नहीं है? हाँ, नहीं, मैं नहीं समझता कि अब पाकिस्तान में मार्शल लॉ का ख़तरा फ़िलहाल तो नहीं, मैं नहीं समझता। उसकी वजह यह है कि तमाम इदारे अपनी आइनी हदूद में रहकर काम कर रहे हैं। चैलेंजेस दरपेश हैं। आज भी देखें 4 छातें हुई हैं, तो हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो कोई दिन ऐसा नहीं जा रहा जब उनके लोग शहीद नहीं हो रहे। तो ऐसे में हम अपने उन शुहदा के लिए भी दुआ गो हैं और उनके एहसान मंद हैं बासियत को, और अपनी अफवाज के साथ खड़े हैं हर महाद के ऊपर, हर मैदान के ऊपर। और मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तान के अफवाज इस किस्म का जहन फ़िलहाल उनका कोई इस किस्म का इरादा नहीं है। आइनी बहरान भी है, सियासी बहरान भी है, माशी बहरान भी है, हर तरफ बहरान ही बहरान है। तो आपके ख्याल में मौजूदा हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम है? नहीं, ऐसा नहीं कहते। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊँ, कहीं भी कोई मामला थोड़ा सा भी, कि छोटा सा कारोबार हो आपका, छोटी सी दुकान हो, तो अगर वो डिट्रैक्ट हो जाए ना, तो उसको ट्रैक पे आते आते बेशक कि तो आपकी किस्मत भी हो कि हाँ मुसलमान हैं, तुम्हारा तो ईमान है ना, अल्लाह ताला किस्मत है, अल्लाह ताला के हाथ में है सब कुछ। तो इसमें मेहनत की जाती है और उस पर कोई दो राय नहीं है कि मौजूदा हुकूमत इस बात पे मेहनत कर रही है। जहाँ तक आइनी बहरान है वो भी इसी पार्लियामेंट ने दूर करना है, जहाँ तक माशी बहरान है वो भी हुकूमत ने दूर करना है, और जहाँ तक सियासी बहरान है तो अगर किसी ने ये बात ठान ली है कि उसने इस मुल्क को कमज़ोर करना है, आवाम को उसने बिल्कुल एक ऐसी हालत में ले आना है कि जिसमें उनको ये समझना है कि उन्हें क्या आगे रास्ता इख्तियार करना है, तो फिर तो अब उसके हाथ में है ना, वो ठीक होना चाहता है कि नहीं। लेकिन मेरा ख्याल है एक वक्त आएगा, आप देखेंगे वो मैटर ही नहीं करेगा, ख़त्म हो जाएगा। ये सबसे ज़रूरी इस वक्त जो हुकूमत की है तो जो वो है आपके इस मुआशी बहरान। मुआशियात जब ठीक होंगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। जमहूरी हुकूमत मार्शल से लाख दर्जे बेहतर है, तो मौजूदा जमहूरी हुकूमत के हवाले से आप क्या कहेंगे? बिल्कुल ठीक चल रहा है। वो आप देखें, अब मसला ये है कि हम तो कुछ नहीं करते। देखें ना, एक आपने एक गैर कानूनी काम किया या
کسی قانون کو توڑا ہے تو قانون تو حرکت میں آئے گا. تو اس کو یہ سمجھ لینا کہ حکومت یہ فیصلے کر رہی ہے، وہ ایسا نہیں ہوتا. آپ اگر کسی گاڑی توڑتے ہیں، آپ کسی املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں تو آپ کے خلاف پھر ایکشن تو ہوگا. تو شور مچانے کی ہمیں ویسی عادت ہے. ملک میں جو موجودہ انتشار اور ٹکراؤ کی سیاست ہے، جمہوریت کو کوئی خطرہ ہے یا نہیں ہے؟ ایسا بالکل نہیں ہے. اب یہ کنفیوژن کریٹ کی جاتی ہے، کنفیوژن کریٹ کی جا رہی ہے. اس جمہوریت کو کیا خطرہ ہو سکتا ہے جب تک اس پارلیمنٹ میں وہ لوگ موجود ہیں جو اس ملک سے پیار کرتے ہیں، ملک کے عوام سے پیار کرتے ہیں. تو کچھ ایسا مرشلہ کا خطرہ نہیں ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. آئینی بحران بھی ہے، معاشی بحران بھی ہے، سیاسی بحران بھی ہے، ہر طرف بحران ہی بحران ہے. تو کیا آپ کے خیال میں موجودہ حکومت مکمل طور پر ناکام ہے؟ آج ہمارے میٹنگ پارٹی کی میٹنگ ہوئی تھی. پرائم منسٹر نے کلیئر بھی یہ بتایا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی ساری سیاست داؤ پہ لگا دی ہے، کوئی پرواہ نہیں کی. جو ہمارے ساتھ حالات ہوں گے یا جو ہو رہے ہیں آپ کے سامنے ہیں، لیکن ہم نے اپنے پرائرٹی ملک کو رکھا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں پاکستان بچ جائے، ہماری سیاست ختم بھی ہو جائے تو کوئی بات نہیں. یہ بہت بڑی قربانی ہے ایک بالکل بہت بڑی بات ہے. اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کس بحران میں انہوں نے سنبھالی ہے. یہ اس کے لیے بھرپور کوشش ہو رہی ہے. لوگ ساتھ لگنا یا کوئی ایسا مہنگائی کی وجہ سے کسی کی طرف ایک طرف ہو جانا وہ علیحدہ بات ہے. لیکن آپ یہ اپنے دل پہ آتے کہ بتا دیں بھئی عمران خان میں ایک بھی کوالٹی ہے پرائم منسٹر کی، چلانا سے انہوں نے چلا دیا، موقع بٹھا کے اس نیج پہ پہنچ گئے ہیں. آپ آج ایمانداری کی بات ہے، پرائم منسٹر کی آنکھوں میں آنسو آ گئی ہے بات. آپ بھی پرعزم ہے، وہ کہتا ہے جو دعوت تو لگائی ہے لیکن ملک کو تو بچائیں، کوشش کر رہے ہیں، کوشش ہو رہی ہے، دعا آپ بھی کریں. ہم دعا گو ہیں، لیکن کیا کہیں گے؟ جمہوری حکومت مرشلہ سے لاکھ درجہ بہتر ہے، لیکن موجودہ جمہوری حکومت کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جمہوری حکومت آپ کی بات یہ ٹھیک ہے، ماشاء اللہ سے بہت اچھی ہوتی ہے، لیکن کچھ ہم نے خود اپنی جمہوریت کی قدریں گوا دی ہیں. سچی بات ہے. ہم نے جمہوریت جن ملکوں میں جمہوریت ہے، پنپ رہی ہے، ان کے ووٹرز کا، ان کے پبلک کا بیہیویئر آپ نے دیکھا ہے، سنا ہوگا، دیکھا ہوگا. اور ہم اپنے سے کمپیریزن کریں تو شرم آتی ہے. ایمانداری کی بات ہے. دعا کریں. وہ ایک نے بڑا اچھا یہ ٹک ٹاک سے مناتے ہوتے ہیں نا، انور مقصود کا ہے، پتہ نہیں کس کا ہونے کا جی، رمضان میں چیزیں کھانے پینے کے لیے، رمضان آتا ہے تو لوگ چیزیں کھاتے ہیں یہ وہ، اور بڑے خوش ہو کے کھاتے ہیں. کہتے ہیں وہ رمضان میں پاکستان رمضان میں بنا ہے لیکن لوگ اس کو بھی کھا رہے ہیں. آپ مارکیٹ جاتے بھی ہوں گے، دیکھتے بھی ہوں گے، چیزوں کو لیتے بھی ہوں گے. جو مہنگائی مارکیٹ میں ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے جس طرح مطلب پرائسز ہے چیزوں کی، میں بیان نہیں کر سکتا. تو کیا کہیں گے ملک میں جو انتشار اور ٹکراؤ کی سیاست اور پھر موجودہ جو جمہوری حکومت ہے کیا خطرے میں ہے یا نہیں ہے؟ بالکل 100% خطرے میں ہے. جمہوری حکومت کو بھی یہ ہمیں اسی لیے تو کہتے ہیں کہ میں نے پہلے بھی کہا یہ جب تک ہم سب اکٹھے ہو کے دل سے نہیں بیٹھیں گے. الیکشن کوئی میٹر نہیں ہے، الیکشن کیا ہو جائے گا، ایک آدمی جی وہ پارٹی جیت جائے گی، ہم جیت جائیں گے، پھر وہ جیت گئے تو ہم کہیں گے دھاندلی ہو گئی ہے، ہم جیت گئے تو وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہو گئی ہے. ایسے ہی
ٹھیک ہے. یہ تو جب تک بیٹھ کے بنیادی پلان کے ساتھ جب تک نہیں آئیں گے حل نہیں ہے وہ. یہ بتائیں کوئی ہے اتنا بیوقوف پرائم منسٹر بھی اپوزیشن کو کہہ رہی ہے چاروں اکانومی آ جائیں ہم کر رہے ہیں. اور یار بیوقوف آدمی تو سارا کچھ اپوزیشن کے سر پہ چلاؤ, رکھ کے چلاؤ. میجارٹی تو آپ کے جو کمیٹی بننی ہے اس میں میجارٹی تو آپ کی ہوگی, 10 آدمی ہوں گے تو 6 آپ کے ہوں گے. ان کے تو آپ نے اپوزیشن تو آؤٹ پٹ لینی ہے. اور کوئی خدا نہ خواستہ کوئی مس ایپ ہو جائے تو اپوزیشن سمجھیے اپوزیشن نے مل کر آیا تھا جناب ہو گیا. اس سے بیوقوف ہے کوئی آدمی؟ تو پھر کیا ملک کا چلے گا؟ جو ایک سیاستدان 5 سال یا 4 سال اپوزیشن سے اسلامی لے کے راضی نہیں ہے, اس نے کیا, یہ جمہوریت ہے؟ جمہوریت کو لوگ گلے لگاتے ہیں تاکہ ہم بھی جاتے ہیں. ایک نے ووٹ نہیں دیا, ہم ناراض نہیں ہوتے, پھر اس کو گلے لگاتے ہیں شاید اگلی دفعہ ووٹ دے دے. آخر کوئی ایسی بات نہیں ہے, پرسنل کسی سے کوئی پرسنل تو کسی سے بھی نہیں ہے. سیاسی نہیں چل رہی ہے نا, سیاست میں یار ایسے پرسنل بنا دینا. اگر اس کے پاس ذمہ داری نہیں تھی, حکومت کسی اور کی تھی, تو پھر اسی وقت کہہ دینا چاہیے تھا کہ حکومت کسی اور کی تھی, یہ ہے میری ذمہ داری ہے. آپ جو کہہ رہے ہیں نہیں, یہ باتیں انہوں نے نہیں کی. یہ ایسی باتیں کوئی بھی باشعور آدمی کر ہی نہیں سکتا. بھی یار آپ اپوزیشن کے ساتھ مل کے جوائنٹ وینچر کریں, اکانومی کو بہتر کریں. اکانومی بیٹھ کے اکانومی بہتر ہوتی یا باتیں ہوتی اور معاملات میں بھی صلاح مشورہ ہو جاتا. ایک میں آپ سے بات کرتا ہوں تو اور بھی ایڈیشنل کو بات ہو جاتی ہے, اکانومی کے علاوہ بھی کوئی بات ہوتی ہے, ماحول اچھا ہو جاتا ہے. مجھے یہ محسوس نہ ہو بیا میرے دشمن ہے, آپ اقتدار میں ہیں تو مجھے یہ محسوس ہونا چاہیے آپ لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا, لوگ آپ آ گئے ہیں, 4 سال 5 سال کے بعد میں لوگوں کے پاس جائیں گے, دیکھیں گے آپ کی اس وقت کارکردگی بتائیں گے بھی آپ نے کارکردگی یہ کی ہے, لوگ جو فیصلہ کریں. اس کو اصل جمہوریت کہتے ہیں. بحران بھی ہے, معاشی بحران بھی ہے, سیاسی بحران بھی ہے, ہر طرف بحران ہی بحران ہے. تو کیا آپ کے خیال میں موجودہ حکومت ہر چیز میں ناکام ہے؟ نہیں, بالکل ناکام نہیں ہے. موجودہ حکومت کو وہ پرابلم ہے جو کچھ ہماری عدلیہ نے پیدا کر دی ہیں اور کچھ دوسرے دوستوں نے پیدا کیے ہیں. ان کو یہ نہیں چاہیے. بات حقیقت یہ ہے کہ یہ الیکشن جو ہوئے تھے 2018 میں, یہ الیکشن اگست میں ہوئے تھے اور اگست میں ہی مڈل آف اگست میں ووٹ ہوئی تھی تمام اسمبلیوں نے کہ 5 سال کی ٹرم ہم پوری کریں گے. ہم آئین کی بالادستی چاہتے ہیں. آئین کی بالادستی یہ ہے کہ جو کچھ آئین نے کہا ہے الیکشن کے معاملے میں اس پہ قائم ہونا چاہیے ہمیں. مڈل آف اگست میں سیٹیں ہوں گی, صوبائی کی بھی وکیٹ اور قومی کی بھی. اگر اس سے پہلے کوئی مستفی ہوتا ہے یا اسمبلی توڑتا ہے تو وہ بائی الیکشن کا مطالبہ کر سکتا ہے. اگر بائی الیکشن لڑنا ہے تو پھر وہ اگست کے مڈل تک ہوگا, اس کے بعد نئے ہوں گے. جمہوری حکومت سے جمہوری حکومت ماشاء اللہ سے لاکھ درجے بہتر ہے, تو موجودہ جمہوری حکومت کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جمہوری حکومت کے حوالے سے یہی بات ہے کہ آئین کی بالادستی کو قائم رکھا جائے, ورنہ نہ جمہوریت بچتی ہے نہ ملک بچتا ہے. آئین اگر قائم ہے تو تمام ادارے بھی قائم دائم ہیں, اور یہ تمام ادارے آئین کی پیداوار ہیں. سپریم کورٹ بھی آئین کی پیداوار ہے, باقی ادارے بھی آئین کی پیداوار ہیں. آئین کو قائم رکھنا جو ہے وہ ہمارا فرض اولین ہے تاکہ ملک قائم دائم رہے. ملک میں انتشار اور ٹکراؤ کی سیاست جو ہے وہ اس لیے ہے کہ ہمیں وہ انتشار پھیلانے والے آئین کی پرواہ نہیں کرتے. عمران خان یہ کہتا ہے کہ میں ملک توڑ دوں گا اگر میں پرائم منسٹر نہ بنا, اور کبھی کہتا ہے نیا پاکستان. پاکستان تو ایک ہی ہے. آئین کا آرٹیکل 1 جو ہے اس میں ہے کہ دیر شیل بی اسلامک ڈیموکریسی نون ایز پاکستان. پاکستان ڈیموکریٹک اسٹیٹ ہے اور ڈیموکریسی جو اسلام کے تابع ہے, قرآن اور سنت کے تابع ہے, اس کی بات نہیں کرتے.
ये कभी कहते हैं नया पाकिस्तान, हाँ नया पाकिस्तान वो है ये बना सकते हैं, लॉबी का ये एजेंट है। पर और इंतशार से जमहूरियत को ख़तरा है या नहीं? नहीं, जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं है, आइन कायम दम है तो जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं। कतुन को द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सरा चुकुम द हुकूमती पार्लिमानी मेंबरानों तफसीली खबर वे आगा तासु वावरदे चुकुम द पाकिस्तान मौजूदा मसाइल दी द आगे द बहल द पारा दुई टोल ता किरदार अदा कवल पकार दी, खास कर चुकुम द गरीब वलस मसाइल दी द आगे द हल द पारा दुई ता टोल ता यवजाई कवल पकार दी, द आगे द हल द पारा दुई ता किरदार अदा कवल पकार दी। द दे सरा जमुंग द दे प्रोग्राम वक्त सर तरसी د بل پروګرام د پاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.